هر پروڈوسر یا هر مشر چې دی هغه ځان ته خپل ټیم خوښوي هغه ګورو چې هغه کمفرټیبل دی هغه کسانو سره که نه که هغه یو داسې کس کاسټ کی په خپله ډرامه کې یا لکه مشاعرے حواله مشاعرہ کې خیر دا کار کم کم کیږي خو بهر ډرامې حوالے سره نو ما په خیال دا هغې حاکم دی او په کار ده چې دا په دې باندې دې سړی مطمئن شي یس یو مسلسل یو کار وشي ما ته یوه خبر هېڅ چېرې هېره نه شي نجیب الله انجم صاحب دلته ناست دی او دا سیریز ډېر زړه خبره زه کوم کله چې زمونږ اردو یو سیریز روان و هغې ما ته سره نوم را میری گلی میرے لوگ یا سب نو هغې یو شو شوه پریس شو په پریس شو کې اعتراض دغه شو چې جی نجیب الله انجم چې دی دا په هره ډرامه کې دی میری گلی میرے لوگ چې هغه سیریز و ہاں یو سیریز و مل مل بھی ڈرامے میں کا نا جی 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 سیریز ہو سیریل نا سیریز ہو لے وہ ہر ڈرامہ کی بھئی دکا چاہیے کہ مام یو یو دو سیریز پہ کار کڑے ہاں یس سیریل نو سیریز فرمان سے وہ غالے بند یار خیر بار دغه ٹیم کے پروڈوسر زمونگا ارباب سے ارباب خان صاحب ہم ناس تو پریس شو کے مون کول ناس تو نو مجید اللہ خلیل سے ناس تو نو دیا سوئی چی نجیب اللہ انجم کتنے ڈراموں میں 13 ایپیسوڈ اگئی تیرا سیریز کی تیرا ڈرامے بھی جی جی نو تو جی تین یا تین میں شاید چار دا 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 چونکہ ورسل نا نا سمدے یہ خپل کی خدا خبر ہوگا تا پریس مخامخ نا خپل کی کتنے ڈراموں میں خدا خبر ہوشوا نو بیا ارباب سے بیا خبر اگر آج اچھرے نہیں رو نو چکم سڑی سوال کرو قسم شتا ہو سم نو اگر تے جواب ورکو ویسے ہی آپ نے نجیب اللہ انجم کی تو میں ذرا معلوم کر لیا ہے تو نجیب اللہ انجم انہوں نے کہا کہ تین چار ڈراموں میں آئے اور یہ ڈرامے تھے کل 13 نجیب اللہ انجم کا جو کیلیبر ہے میرے حساب سے اسے کم از کم 9 میں تو اس کا حق بنتا ہے حق بنتا ہے اور اگر پروڈوسر کی خواہش ہو تو وہ اسے زیادہ بھی کر سکتا ہے دا خبر دراصل یہ تربیت ہم دے یار تو وہ گور کیلیبر تو ہم گور بالکل خبر صحیح ہے خوب بعض خلق دے کیلیبر ہی اگر اوس نوستانه شي ساتل لای نه تا ولی شاشو یا د څه خبر شو نن سبانی نه زو خبر نه کوم لکه تاسو انجم سے بیا دا وینو اخو د ډیر های کیلیبر نه نه دما مطلب یاري زدا نه دوم کمفورټیبل کرو ډیر خلق په گدا سي چاغا لکه دومره تا لکه هدا پروڈوسر خپل ریسک دی دا څه غوړې دا لکه ځکه دا ادم موږ ته پروڈوسر نه خپل موږ ته وړې شان نه ملي دي نه زو خبر نه لزم موږ به وړې شان نه ملي نه غزو وایم چې نه مزه نو بیا اته ته نو ما سم نه باندې تاګ ضروري دی دا مې ته تاګ ضروري دی زکه چې پیسې دې موږ وړې شان ته مالي دې نه بس بیا راځو لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان